السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي مستاسر ومستاسر مرغره وقاص خان بھائی نن نه ویډیو چې کوم دا هغه زما په دې باره کې دی چې کوم دی بھائی ابلا روز تاسو په خپل باندې په ایرپورټ کې ابلا روز چې کوم دی یو پاکستانی تلو دوبۍ ته او بھائی هغه سر په هم بلو کې چې کوم دی بھائی نو سچس مرس درام شو مطلب دا بھائی برام شو او ډیر د افسوس سره زده وې مې چې یار مطلب دا لري بھائی هغه کس چې کوم هغه پاکستانی و ځکه چې بھائی د پاکستانو نوم هغه مطلب دا لري بھائی اسی مطلب بدنام کو نو زما خو بس ټولو ته دا خواست ہے چې لکه مطلب دا لري تاسو په پردیس کې ژوند کوئ په پردیس کې تاسو ستړي کوئ په پردیس کې بھائی خپل روزگار کوئ تاسو بھائی یو کس په سخت باندې په کور کې پنځه شپږ اووه اته کس هغه په راحت باندې نو چې تاسو له کوم کس خپل سامان هم راوړي چې یاره زما دا سامان دی زما ورور په سعودي عرب کې دی په دوبۍ کې دی په قطر کې دی په عمان کې دی هغه نه تاسو له سامان ویسئ نو بھائی د پاره د خودی چې هغه تاسو له سامان نه اوړي نو په خپل باندې ولا سامان ښه چیک کوئ د هغې نه پس بھائی په خپل بیک میپ کې تاسو بیا هغه بندوئ پوه شوئ ځکه چې په ایرپورټ باندې دنیا شی مشین راندې لګېدلی دي مشین نه لګېدلی دي د هغې نه تاسو نه شئ بچ کېدی نو زه تاسو ته دا ریکویسټ یو ځل بیا کوم چې د لږ معمولی شان پیسو د پاره لږ د لږ شان معمولی عزت د پاره تاسو مطلب دا بھائی د پیسو به صحیح زدي پیسہ باندې عزت پیدا شي هغه به صحیح زدي عزت الله پاک ورکوي پوه شوئ نو چې څومره الله پاک میراوئ هغومره په هغې باندې خپل شکر وباسئ په هغې باندې خپل ټایم تېروئ اوس دغه غریب مطلب دا چې یا به د خپل وو یا به ولا چې ته یار دوست وړي یا به د خپله باندې اړول نو بھائی تاسو لږ سوچ کول پکار دی چې یار د یو کس په وجه باندې بیا ټول ملک والا خلک بدنامیږي نو امید لرم چې دې خمیسې دامې سې تاسو مخکې هم فارورډ کوي دا ویډیو چې خلک ته دینه عبرت والی چې یار مطلب دا بھائی بهر ملک کې کم خلک بھائی ستړي کوي کومه ناسته کوي خپل ځان د رزق ګټي خپلو بچو له ښځو له بچو له مور او پلار له خویندې وروڼو له نو مطلب دا چې هغوی لږ په سکون سره ژوند تیاری دلته کې او تاسو هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ په دې خبرو خپل ورور وقاصان لور کې اجازه چرته اوسئ خاطبات اوسئ د الله په امان.